أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Home of Biology. نئے ٹاپک زما دے types or forms of nitrogenous waste. دا دے مطلب دا دے کم living organism چی دی اغوی چی خوراک او بو وغیرہ دا سیزون استعمال کی نو دا دوی پا جسم کے یو قسم گندگی جوڑی گی آغا گندگی بیا دا جسم لرکول پکاری نو آغا گندگی دا منگوائی nitrogenous waste. خو وس د نایتروجنس ویسټ چې دی د هغې قسمونه دي د په کومو شکلونو باندې موجود دي. نو په دې ټاپک کې به زه نن تاسو ته یم چې دغه نایتروجنس ویسټ چې دي نو دا په کومو شکلونو باندې چې دی موجود دي. دا دولسم بایولوژي ده او چپټر نمبر 2 دی. په غور یې واوره چې تاسو پرې پوه شئ. نو په دې کې کم نایتروجن ویسټ چې جوړیږي په لیونګ ارګنزم کې نو هغه درې قسمه دي. یو امونیا دے، دویمے یوریا دے او دریمے چی دے یوریک ایسڈ دے. نو اولنے میں دے روالو امونیا، امونیا پر ملے چی دا آغا NH3 دا او دا NH3 چی دے یا دا امونیا دا یو کلرلس گیس دے. مطلب دا سی یو گیس دے چی دے رنگ نشتا کمپوزڈ اپ نائٹروجن این ہائیڈروجن او دا نائٹروجن و ہائیڈروجن چی دے دا گیس جوڑ لے. اٹ از ہائیلی ٹاکسک نائٹروجنس ویسٹ. دا یو دا سی گندگی دا زمونږ په جسم کې چې دا هایلی ټاکسیک ده. مطلب دا زهریله ده. خو دې مطلب هغه زهر نه دی چې انسان چې دی مړ کوي. خو دا انسان چې دی رو ختمی که پرس کړه د جسم نه لر نه شي که هغه هر لیونګ ارګنزم وي نو هغه لیونګ ارګنزم ته چې دی بیا نقصان رسي. اټ از سلوبل ان واټر. څونه اوبه چې دي نو دا په هغې کې چې دی سلوبل وي دا په کې حل کیږي. 1 ګرام امونیا ریکوایر 500 ml آف واټر ټو ڈیسولو اینڈ کنورٹ اٹ انٹو نان ٹاکسک فارم. بس 1 گرام امونیا چې دا نو دې له 500 ml واټر پکاري. یعنی زموږ په جسم کې 1 گرام امونیا ده نو د دې 1 گرام امونیا لرګولو لپاره 2 کپه اوبه چې دي هغه پکاري. او 2 کپه اوبه چې دي نو هغه 500 ml چې دی د هغې نه جوړیږي. او چې دغه 2 کپه اوبه چې دي داسې چلو کی دا امونیا چې دی هلکه اینڈ کنورٹ اٹ انٹو نان ٹاکسک فارم او دا داسې شکل ته بدلی چې هغه زهریلا نه. نو اٹ از ایکسیٹری پروڈکٹ آف فریش واٹر ارگینزم. نو چې څونه فریش واٹر اینیملز دي یعنی زوم سره واړه واړه مهي دي نو دا د هغوی یو ایکسیٹری پروډکټ دی. دا په دغې فریش واٹر اینیملز کې چې دی پیدا کیږي او دوی د خپل جسم نه چې دی یا چې دی نان ټاکسیک فارم ته لر کوي او یا د خپل جسم نه چې دی لر کوي. خپل جسم نه لر کولو لپاره دوی چې دی اوبه زیاتې څښي نو دا امونیا چې دی بیا نان ټاکسیک فارم ته چې دی بدلیږي. بیا امونوٹیلک اینیملز. امونوٹیلک اینیملس ته وایي دوز اینیمل ویچ کریئیټس امونیا از اے ویسٹ پروڈکٹ آر کال امونوٹیلک. فار ایگزامپل فش، پروٹوزوان اینڈ سپانجز. هغه ځناور چې د هغوی د خپل جسم نه دغه امونیا لرکي چې د دوی په جسم کې دا امونیا چې دا از اے ویسٹ پروډکټ چې دی هغه پیدا کیږي او د خپل جسم نه لرکي نو دغه اینیملس ته مونږ وایو امونوٹیلک اینیملس. فار ایگزامپل فش لکه زموږ سره مهي شو پروټوزون په دې کې زموږ سره یوګلینا پیرامیشم او امیبا راځي او داغې نه علاوه سپونجز. سپونجز چې دي دا داسې یو اینیملز دي چې زموږ سره کوم اوشن ځي یا زموږ سره ریورز ځي نه د هغوی په دې ویښ کې چې دی د دوی په دې فلور باندې چې دی دا انختي. مطلب دا دی چې د دوی په دې ویښ کې د سپونجز چې دی پاتې کیږي او دا پکې انختي. نو دو هغه ارګنیزم دي چې په کې امونیا پیدا کیږي او دوی د خپل جسم نه لرکي. دویمه نایتروجنس ویسټ چې دی هغه یوریا دی. یوریا چې دی دا هم د نایتروجن او هایډروجن نه جوړ لی. خو اٹ از لیس ٹاکسک نائٹروجنس ویسٹ. او دا داسې یو نائٹروجنس ویسٹ دی دا داسې یو گندگی ده چې دا د امونیا په مقابله کې لیس ټاکسیک ده. یعنی دا ډیر زهریله چې ده نه ده. 1 ګرام آف یوریا ریکوایرز 50 ml آف واټر پر ایکسریشن. نو چې زموږ په جسم کې برس کا 1 ګرام یوریا یي نو دې له چې دی 50 ml واټر چې دی پکار دی لرکول لپاره. نو ډیر انتہائی کمی اوبه دي. خو اوبه چې دی چې کله میلاویږي نو دا یوریا چې دی دا لرکیږي. نو دوز ارګنزم ویچ هیو لیس اویلیبلٹی آف واټر دی کنورٹ امونیا انټو یوریا ټو کنزرو واټر. اوس کم ارګنزم کې چې دی یوریا چې دی پیدا کیږي او اوبه پکې کمی نو آل په صورت وي دا چلو کې چې دغه امونیا چې دی یوریا ته بدلی د اوبو د بچ کولو دپاره. نو د یوریا لرکولو لپاره چې دی اوبه کمی پکاري او دا امونیا لرکول لپاره چې دی اوبه زیاتې پکاري. نو که پرس کې اوبه نه میلاویږي نو دا چلو کې چې د امونیا یوریا ته بدل کړي نو بیا ول اوبه چې دی کمی پکاري.
urotelic animals. Those animals which create urea as a waste product are called urotelic, for example mammals, amphibians and sharks, etc. هغه ځناور چې هغه یوریا لرکۍ از ا ویسټ پروډکټ نو هغې ته مونږ یوروټیلیک انیملز ورته وایو. مثال په طور زموږ که زموږ سره ممل شو چې په جسم یې وختې خپلو بچو لپۍ ورکوي نو هغې ته چې دی مونږ مملز وایو. امپیبینس چې هغه په وچو باندې اوسیږي او هم په اوبو کې اوسیږي. اینډ شارکس او هغه مهي چې هغه ډېر زیات ښکار کوي د نورو مهو. نو په کوم انیملس کې چې یوریا پیدا کیږي ایز ا ویسټ پروډکټ نو هغه انیملس زمونږ یوروټیلیک انیملس ورته وایو. په دې کې انسانان چې دی هم راځي. درېیمې چې دی نو هغه یوریک اسیډ دی. نو یوریک اسیډ څه شی دی؟ یوریک اسیډ از پیورین. یوریک اسیډ داسې یو څیز دی چې دا ګاوټ بیماري چې دی جوړوي، یعنی د جاینټس بیماري چې دی جوړوي. د یوریک اسیډ چې دی په جاینټس کې جمع کیږي او جاینټس چې دی بیا ماتیږي یا مکمل چې دی خپل کار پرېږدي. نایټروجنس بیس او په دې کې زیاتره نایټروجنی ایون لیس ټاکسکس خو دا ډېر زهریلا نه دی. دین یوریا د یوریا مقابله کې دا ډېر زهریلا نه دی. اینډ اټ پریسپیټیټس فرام سولوشن او دا د سولوشن نه چې دی الوزي. مطلب دا دی چې په یوسیس کې یوریک اسیډ دی هغه حل شوی دی په یو سولوشن کې. نو په دې کې څه چلی بیا د هغې سولوشن نه چې دی نو دا یوریک اسیډ چې دی لرکیږي. نو 1 ګرام آف یوریک اسیډ ریکوایرز 1 ml آف واټر پر ریمول. که برس که زموږ په جسم کې 1 ګرام یوریک اسیډ وي نو د هغې د لرکول لپاره 1 ml اوبه چې دی هغه پکاري. نو مطلب څه شو چې کله یوریک اسیډ سیوا کیږي نو دا زموږ جاینټس بیماري چې دا زموږ جاینټ چې دی هغوی ته بیماري لګوي. یوروکوټیلیک انیمل څه ته وایي؟ دوز انیمل ویچ ایکسریټ یوریک اسیډ از ا ویسټ پروډکټ آر کالډ یوریکوټیلیک انیمالز. یعنی هغه ځناور چې هغه دغه چې دی یوریک اسیډ از ا ویسټ پروډکټ چې دی د خپل جسم نه لرکوي نو هغې ته مونږ یوریکوټیلیک انیمل چې دی وایو. فار ایگزامپل په دې کې څه سره بورډز مرغۍ راځي، انسیکټس مثلا ماشي وغیرہ راځي، اینډ سم ریپټایلز او هغه ځناور راځي چې هغه په خېټه باندې ګرځي. نو دا وو ټایپس اینڈ نایٹروجنس ټایپس آف نایٹروجنس ویسٹ یا فارمز آف نایٹروجنس ویسٹ. امید کوم بده تاسو به شوی او به شوی نو خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ او که نه وي نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تھینک یو ډیر مننه.